عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. رمضان نمخ کے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کتاب الادب المفرد داغے تفصیلی درس یا خطبہ دادا مخ کے نشورو دا منگا ویلیو چی دا کتاب اصل کے منگتا اسلامی آداب خیف ادبنا یا اسلام خی یا واغی چاقا عام دنیا کے انسانیت تقاضائی سال آقائی ادبنی مختلف ادبنا مختلف علاقوں کی اسلامی چکم آداد بھی نا قرآن مجید کی لکھی لی اور دارنگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بھی نن چمنگا کم ادب وایو لاغے ادب تعلق اگر دے سر دے چھ انسان پدے باد ځان پوئے کی چھ کمال سے خیر راضی او کہ شر راضی دادا اللہ دے طرف ہے زما نفع و نقصان زما د مالک او د خالق په اختیار کې دي او چې کله هغه غواړي هغه مال فائدہ راکړي او چې کله نه غواړي نو بیا فائدہ نه راکړي او که الله فائدہ راکول غواړي نو مخلوق هغه فائدہ رست کول نشي دارنګه الله چې کله خپل بندلا نقصان ورکول غواړي ضرر او تکلیف ورکول غواړي نہ انسانان اگر تکلیف اور ضرر منکول نشی کوشش بکئی دے چاہ تکلیف درا نشی لیکن دعوی عقیدی چ تکلیف را رسول کے اللہ دے اور تکلیف کمون کے یا بندون کے اللہ دے دادا عقیدے مسئلہ دا لیکن امام بخاری رحمہ اللہ دا کتاب الادب کی لگی اور دیدہ پارے لگی چ انسان پدی پوئی گی چې که غم راغی او که خادی رالا دا دواړه د الله تر طرف دي. قرآن مجید ډېرو ځایونو کې دا فرمایلی دي چې یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو. که الله تعالی تکلیف درکول غواړي نو دا غیر لري کوونکې د الله د ذات نه علاوه بل څوک نشته او که الله اراده وکړي د خپل فضل تو فلا راد لفضله داغا فضل اللہ سو پرستو کون کی نشت دا عقیدہ بطور ادب بولی خی پدے بنیاد باندې خی چې انسان پدے پوشی چې اصل چیز د انسان عقیدہ دا یو سړی چې داغا عقیدہ برباد ای نو کدے ظاہری د نور آداب و نواقف دے نو دے اصل کے گستاخ دے خپل پروردگار دا نہایت بے ادب دے زکا چه دے در رب پا ادب نکوئی حدیث کے چکم مضمون دے راغے تعلق دے انسان مرگ سر رہے یو بنی آدم چکل جن تیرئی پاگے جن کے راغ کوشش دائی چه زما بچی دی اور زما اولاد دی دادا ہر انسان جو فطری خواہش دے دخپل ذات تکمیل علاقے گنی چہدا اولاد وشي چې اولاد یې نه نو دې ځان نیمګړی غني دا فطري مسله په دې وجه باندې د انسان چې کله اولاد وشي د بیا د ذمہ داري تدریجاً بدلیږي ډیریږي داغي صحیح تعلیم تربیت داغي نشونما داغي د خوراک کا علاج تعلیم دې سودونو لپاره محنت غلط وکړي او دا فطری طور دے کئی پدے باندھے چے دے یقین دائی چے کدا بچے ز صحیح تربیتو کم دو نو سباب زما دے دست بازو جوڑی زما پیٹے با دے پورت گئی اور زما پش پنائی و زما اولاد گئی دار انسان جو فطری آواز
دا فطری آواز مور کم ہوئی دی وجہ قرآن مجید دا مور اغیتا حنان ہوئی تحنن دا غیر تعلق بنیادی طور مینی سری صرف پدے وجہ بعض مین دے دا معشوم پر تربیت نہ ہوئی پاغی دا مینا پہلو غالبی دا معشوم سر سختی نشی بولے دا فطری کمزور ہے فطری خامے انسانانو کی وہ چکنے انسان اولاد پیدا شدہ دو حدیث کرا دی داد دو دزلو میودا ثمرۃ الفؤاد خواہش انتہا دے انسان دائی چودہ اولاد دیوشی دی وجہ نہ بعض حدیث کرا دی کہ اللہ رب العزت داغے ملائکو نہ تپوس گئی چاچے دا انسان دا بچی نہ سا اغست گئی تو تپوس تدا کی جتاس زما دا بچی ثمرۃ الفؤاد داغد ظلم واغستا مڑم کو ناغی ورتی چاہو چھے تو بیا تپوس دا گئی کہ زماغی بند سویل اللہ تپا دی داج نہیں پتا خدا اصل کے مونگ دخی کہ اللہ رب العزت دے تو پکم نظر گوری ناغچی او سرے مسلمانی او پا حدیثنو کوئی گی تو داغ خبر دائی کہ اللہ تارا کلا او تارا نواز صبر رہے شکر دے ستا پر رضا بانے ستا پر قضا بول رضائی اللہ فیصلو کی اگر ملائکو تو ہوئی تو تاسو گواہ ہو سے چما دے سڑی دا پارا جنت لازم کرے دیکھ اسے حکمت ہے دیکھ حکمت دائے چلے انسان عقیدہ دادا چکم تکلیف اللہ را استلے ہو آگا تکلیف سوک استگولے نشت کم اولاد چے اللہ دی دنیا تراؤستے ہو آگا اولاد چے کلا اللہ دنیا نبوزی نبلسو کے نشی بنے گولے دا چونکہ دا توحید دا عقیدے یو تدریب دے یو ٹریننگ دے پدے وجہ صبر و برداشت اگے بائے دا عظیم اگا وعدہ دا اللہ طرف نفس ان اللہ مع الصابرین وہی ہم پدے وجہ باندے چدا نہایت مشکل کار دے وارکے دے حدیث کی منتدائے ودم خی چکلا اللہ رب العزت فرمائی لا یموتو لأحد من المسلمین ثلاثۃ من الولد کلا کلا دا بنی آدم اولاد مسلسل مریض یوی دوئی دری مسلسل مرشی یو پیداشی امرشی بل پیداشی امرشی بل پیداشی امرشی یاد رے سلور اولاد دی یو بل پسی اللہ غمل کی دادا اللہ رب العزت داغل قدرتونی او اظہار دے دے مطلب داری کہ دا بنی آدم یا سو گناہگار دے یا دے صاحب نحوست دے بدتمیز دے نہ دا اللہ تکوینی امور دے دے کہ اگر انسان صبر داغ برداشت داغ توکل داغ نابت اللہ تا داغوری تو کلچ دے انسان درے کسان بڑشو درے اولاد بڑشو خدا نے حایت گران کر دے تو چاچی اولاد مڑی اغتا اندازی جسم تکلیف درے چے مڑشو دا انسان پاگے صبرو کی برداشتو دی اور دا اللہ دا طرف نداؤ گنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فتمسح النار دا ممکن نہ چدرے دے مڑشوی دے صبر کری اور دا سڑے دے اور تلوش بظاہر خدا اخکاری جدا دیر وڑا خبر دا چدرے اولاد مڑشوی دے سے تکلیف میں لوش تکلیف لنے میں لوش ہوئے تکلیف میں لوش ہوئے درے اولاد پر لپسے ملکی دل داوڑے لوے تکلیف دے خبر لیکن چکلہ دا انسان عقیدہ دارا چی دا تکلیف اللہ راوستے ہو اور دا تکلیف بلی رکی اللہ اور دا عقیدہ دا چی پا دے عقیدی پا بنیاد بان انسان جنت ہو اور دے عقیدی پا بنیاد بان انسان جہنم نہ بچ کی گئی
صحابه کرامو کې ډېر رازشته دی چې راغي پر لپسې یو دونا وو آتا ته بچی مړ دي، لیکن اغیث اللہ طرف نے گنی دا چراکڑ اللہ و اغسط اللہ دے. تو بطور ادب دے کے سشے دے، بطور ادب دے کے دا خبر دا چکر تکلیف اللہ راوست دے نو انسان دے دا عقیدئی چدا تکلیف مالا اللہ رکھ. اس چکر تسلیم شدہ چ تکلیف اللہ راکڑ دے نو دے با جزا و فریاد بن گئی، واویلا بن گئی، چلی سورے بنو ہوئی، بلکہ قرآن مجید یہ خبر اکلے دا کہ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. کسان چی اغیط اکل تکلیف ہو رسے دو تو داغی عقیدت آئی چی دا تکلیف اللہ راوست دے، اور یواز دانا چی دا بچے دا اللہ بلکہ انا للہ منگا ٹول اللہ پہ اختیار کی، ٹول اللہ قبض کی، اور چکلا اللہ غواری نمنگا اللہ تو واپس کی نمبر پر نمبر ترا عقیدے خبر یہ سن عقیدہ و بنیادی چیز دے چکلا دے یو سڑی عقیدہ برباد ہے تو دا ظاہری خوش اخلاق فائدہ نہ گئی، اور چی عقیدہ سمجھ نو کہ ظاہر کے ڈیر گناہگار دے نو یقین دائے چا اللہ وے جہنم نہ بچ گئی. پدی وجہ عقیدت دکول تا لازم ہے. دے پسی و حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام بخاری نقل کر دے غدا چی دے یو خز اولاد وفات شے ہو اغید نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو کچھ یا رسول اللہ زمانہ پارس آجر سترے ناغو فرمائل او ستاغی مڑ اولاد ستانے گیر چاپیر یو شپول کر دے اگر شپول دے رہے چی تب جہنم در دے. وہ دے حدیث مانے سو چکا یو چیز اللہ در کو اور اللہ بیا واغس دیکھ دے انسان ازمائش سرے اگر آئے چی پور کولو باندے انسان سے چل گئو تو اللہ شکر ادا کرو کنا بیدنی کرو. ذکر ان دے علاقوں کے طریقہ دارا چکلا چاکرا اولادشی نارا اسمان چکم دیا پڑھزولی کوشش ادائی جدر ڈرے ہوگا اور کوشش دا غدائی چدا اللہ و رسول مخالفت ہوگی ڈمے اگڑی جداگان اگڑی دا فخر کاری دا دا خود اللہ دا شکر مقامو چی اللہ اولاد در کو پکار راو چی سڑی سجدہ شکر ادا کرے یہ دو رکعتوں نفل اکڑے چی اللہ ستا لاکھ لاکھ احسان چتا زہم صاحب اولاد کرو. مسلمانی اگر انسانان نوزی بھی اسلام نے پیجنی بلکہ دا خوشارے موقع گنی اور یدی اسی بنیاد سمجھ منکت لی دا ذکری زنانہ دا بنیاد بھی زنانہ چم گاون کے خپل خاندان تو ویرونو تو فلان کی بچے شویرے دے سارے چل ولو بے دا قسم حرکتوں دا کی زنانہ اور بیا نارینم ڈیرے جی بھائی یغاد یوسی جواز و عدم جواز تا نگوری چراکار جائز کوم کا ناجائز کوم چونکہ کور والے ویلی لہذا دے پورا کول ضروری دا دا حال زمون پا غم کم دے یعنی معشوم چے پیداش نو منگل اللہ و رسول سخبرنا من لے اور چکل عمل کی نوم لا اللہ و رسول خبرنا من اب یہاں ہوائی والحمدللہ از مسلمان یہ تو مسلمان ہے نوئی پکار رائے چے انسان پا غم کے صبر گئی اور پا خوشحالے کی شکر ادا گئی دا اللہ شکر ادا گئی دا اللہ احسان ادا منی تا مخاوق ہو مقبرے کی او سغیر آگلے او قبرے بخو نمار تویل چی دیوانے اللہ و رسول خفقی ناراضی پا قبر پا خولو اللہ رسول ناراضی بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا علی رضی اللہ عنہ لے گلے ہو ورتے لڑشی چی کم قبر پوک دے گا ونڑا
اور سیدنا علی خپل دور خلافت کې ډیره پاره مستقل افراد برتی کړو اوبه لګل ورته ویل چې کوم قبر د کټ نه سیوا دنګي هغه نه لور ادولیشته دیلیشته برابر کړ. دا زمونږ دین نه دی، زمونږ دین دا نه دی چې په قبر باندې سره خرچې کوي، پاګې د آیتونه لیکي، د پوخ جوړي، پاګې د گنبد جوړي. سادگان خلق دے مولیانے دوکر کی جیدہ گناہ دے نبی آدھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا قبر بانے ولے گنبد دے میرا کدا آگا جو اکڑی نو ٹک دا یا گئی اجازت تو اکڑی نو ٹک دا. شیخ القرآن محمد طاہر رحمت اللہ تعالی علیہ اگر چاہتا پوسکو چدی سربسکو اس اگر ویل چدا چاہ جوڑو انہوں نے گستاخی کرد گستاخی دا چې کله ته گنبد جوړه نه خامخا پې کیوا ته سلنټر منټر اچي کې ونا جه او چې کله سره برخی جنو آیا د نبی صلی الله علیه وسلم د ذات مبارک د پاسه وای کې ونی خدای خلکو گستاخی کړل اکو سے نړۍ نوز بس جری اوس ما گستاخی دا دلیل خو نه چالتا کې گنبد دنو غنی دا جایز ده تعالی سے چل دی سنگ میں نڑے تا ممکن نہ رہے وقت لیکن جا وخام خام ملبہ راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا قبر مبارک مانگے تو دا دلیل دا جواز کو نہ رہے بلائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شیو دا سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کمرہ کی دا کم زیبائیں چھ گنبت دے دا سیدہ عائشہ کمرہ ہوا اصول لائی چې پیغمبر کم ځای مړشي نو مال تخفي نو دیو جناب نبی صلی الله علیه وسلم د قبر د پاسه کچت وی دی کیسه عیب نشته لیکن د نورو قبرونو د پاسه وچت نه زمونږ دین دغه دی. د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه مسلک هم دغه دی. سړی ما پوهه که ناغه ما ته آخر کې وایي چېرې ته خو ټیک وې خو کورواله خفګي نو وایي ټیک ده به دا خو زموږ مسلمانانو عامه کمزوري ده چې په یو څیز الله او رسول ناراضه دی خو کورواله خفګي نو کول یې پکار دی په الله څه کوي په رسول څه کوي دا یو ډېر غلط ذهنیت دی. درست ذهنیت دا دی چې سړی دا اللہ دا رسول دا رضا کوششو کی او کہ خلق خفائی ناپوئے کی پائے والا جستا دے خبر ہے کہ غلطی دارا چے مانا اللہ و زما رسول ناراض کی لہذا زبداکار دا سے کون دا سے نکون پنرمے خبر ہے کول پکاری لیکن اسلام پکے موجود ہوئی نہ پکار رہے جو کوئی شی پا خبر ہوا اور کنا رسمی اسلامی نے بیاغی بانے وصل ایسا گئی بار کے غمون او خادو کے اللہ و داغد رسول احکام پر خودل دی پکار دا ادب نہ رہے چکلا چاوانے غم راش نہ دے ویر اگی یا دے دے واویلاو کی دے دے فریادونو کی اللہ تعالی مشورے ورکول شروع کی اللہ نے دی گیلی شروع کی صوفیاء اصطلاح استعمالی رضا بالقضاء رضا بالقضاء دا مطلب چې الله څخه فیصله کړی دا زپا غیر رضا یم او دیو حدیث مفہوم دی دا چې انسان په خپل خیر او شر دومره نه پوهیږي څومره چې الله د په خیر او په شر باندې پوهیږي. قرآن لم معلومه چې کله کله مسلمانان یا انسانان یو خبر خوخی لیکن ایک څه خیر نه او کله یو خبره ته یو کار ته بد پوری لیکن الله په کې ډېر خیر جوړي. تو دے حدیث کی چې کله مونږ ته لوث کړی دی چې داسې سړی یا داسې بنی آدم چې د هغه بچي مړه دي د صبر او برداشت کړی نه الله به دی جهنم ته نه بوځي. دا په دې بنیاد باندې دی چې د الله په فیصله باندې رضامندي ښکاره کړې ده او دا عقیده دارا چې دا شر کم الله راکو دا کم تکلیف الله راکو دا بل چا نشل ورکوله. خو دې حدیث کې یو مشکل لفظ دی الا تحلت القسم دې وسه مطلب
یعنی یو بنی آدم چې کله د هغه درې بچي مړه دي نو دی د دخول جنت نه څه شی نشي منې کولی، دی به جنت ته نه خپنې غځي الا تحلت القسم. په دې احادیثو کې مشکل خبره دی چې دا کله کله راویان په دې کې سبا دې خبرې د ځان نه ور داخلي کی اتفاهم غراوي وي او کله دې نه سیسه کټ کی. اس دا حدیث چې مونږ کوم وایي دا امام بخاری دلته کې خدا کا شان نقل کړی، خو صحیح بخاری کې الا تحلت القسم پس یو ول جمله ویل هغه دا چې منکم الا واردها چې دا ټوکا سره مونږ یو دیکھو تو تحلت القسم په خبره باندې مونږ پوښ. قرآن مجید مونږ ته یو نقشه راخلي ده زمونږ د پویولو لپاره چې کله قیامت پر حساب وشي جنتیان جنت تزي دوزخیان دوزخ تزي نو الله باغی په یو پل باندې پورې واسي پل تا پار به کې صراط وي. دا پل صراط سره پل لفظ لګول کم خلق چې لیکا پڑھا دی په دې پوری کې 4 به کې دریو ټکو والا پی نشته یہ پل صراط عربی لفظ نہ رہے دا فارسی ہے نیا اور تا پلو آیا اور تا صراط آیا. پل صراط ترکیب غلط ہے اگرچہ استعمال ہی داخل ہے خدا غلط صراط تے قرآن مجید فرمائی فاستبقوا الصراط فانا یبصرون دیو صراط تا مخ کے کلیشی نبیا ودی لیدل نہ گئی کم نے ولی دل گئی. قرآن مجید نقشہ راخی چې یو سړی ک جنت ته ځي نو په دې پل وځي او یو سړی ک جهنم ته ځي نو په دې پل وځي. ان منکم الا واردها کې قرآن مجید دا غي تفصیل کړل چې پتا شو کې هر یو تن هغه په دې پل باندې ورتی دی. اوس الله رب العزت دے پل باندې سکلالیب لګولې کونډې لګولې او پای کونډو کې دا شعور شتره چې هغه پیجنې چې جنتی کم دی او جهنمی کم دی. کم چې جهنمی نه بنی سي وخت ور دی ته پل لاندې جهنم دی او دا پل هغه طرف سے جنت دی. خدا الا تحلت القسم تعلق دی آیت کریمه سره چې هر یو مسلمان هغه د جهنم د پاسه د سوخ د پاره تیری. البته که صبر کړي برداشت کړي په غمونو کې په تکالیفو کې نه الله به جهنم نه بچي. الا تحلت القسم تعلق دی ورود سره چې الله رب العزت هغه خپل خبره د پوره کولو لپاره هر سړی و جهنم د پاسه بوزي. لیکن چکم سڑے جنتی رے نا و اللہ رب العزت دا کلالی و پذریہ بانے غرزی نا بلکہ بنے جنت تنش. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل دک قسمہ صبر و دا برداشت خبری کھولے دری بچی ہوئے چاچے دری بچی وفات شوی اور صبر و برداشت نکلی پا اللہ اعتراض نہیں کری اللہ وے جنت تبوزی. یو زنانہ پاس رہے جی یا رسول اللہ چاچے دھوم رہی وداغا بس چلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ صبر اکڑی اوم جنت تبوزی. بیا او پاسه ناغه تاسو کې چې یا رسول الله چاچی یو مړو ناغه فرمایل چې صبر او برداشت وکړي دا هم جنتی ده. مقصد دا چې یو دوا درې څلور شپږ اتلس ارسه جدي تعداد نه مطلوب، اصل کې انسان کې صبر او برداشت مطلوب ده. او دیو جن ماشومان لپاره چې کوم دعا کوو نو اسو وایو اللهم اجعله لنا فرطا فرد پیش کشی دوئی. آگے یو چیز چې هغه انسانان د خوراک نمخ کې د طبیعت د تازه کولو لپاره او د اشتها پیدا کولو لپاره کوم شی خوري نه هغه ته فرد وایي. لکه عام خلک
خوراک چکی غیر مخ کی سوپ کی واضح خلق دیرا پارا چی دا میدے دا جگر اشتہا پیدا شی خوراک سو خلق شنیم نے پانی جوئی را جوئی سلاد خوری دیرا پارا چی اشتہا پیدا شی تو فرد اصل کیا آغا سیزدے چی آغا انسانانو دا زان نمخ کے اللہ تے وہ پیشکشی لے گلے دا چی اللہ مونگے دا خپل طرف نہ دایا وہ فرد تر لے گلے دا وہ پیشکشی دا تا قبول کر درے ٹول خبریں محور آغل منے خبر دا چی دا انسان دا عقیدی چی دا اولاد مال اللہ را گئی کسڑے ہر سمرہ کوششو نو کی چی اللہ اولاد نہ ورکی یہ سو کنشی ورگولے او کرے چی اللہ یو انسان اغسطل غواری دا دنیا نا نوکہ کل عالم پاغبان یوزشی او کوشش داو کی چی دا آغا روح رکوشی تو دا نہ ممکن چی آغا روح رکو کرشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یون وسے وفات کے دو لور اغت بار بار سوال جواب کول کتاب سے لوگ کوڑ تراشے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فارغ شر کوڑ تلوڑ چلا معاشمے انیو صحیح بخاری حدیث ہے ونفسه یتقعقع روح داغت کم دے دے مرین راوتو قعقع آواز کو ساتھ کلا غستیشی آواز ہوئی اگا معشوم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاسنو کی وفات شو محدثین دا دیلان دے یو نکتہ لکی دے کہ آخر سے حکمت دے بولے لاسو شو دا معشوم خواہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا لاسو کچھ طول نمخ کے ملکے دے شو تاغیوی دے کہ حکمت دائے کہ کم مرگ اللہ لکلی آغا مرگ کہ دا پیغمبر لاسو کے مراشی نغبیات نرو کاوی چکہ دادا اللہ فیصلہ دا چی مرگ کل راگے بس لا استاخرون ساعتو ولا استقدمون تا دی وجہ نا اصولی طور پکارداری چی مسلمانان پا دی خبرزار کوئے گی چی کہ خوشحالی راضی دام دا اللہ طرف دا او کہ تکلیف راضی دام دا اللہ طرف دا خوشحالے کے مال سکولی آغا سکولی سے چی قرآن و حدیث ویلی شکر ان کے خپلو خادو تو گورو کم کور کے چوادی نو دا خادیے پروز باندھے اللہ سکموز نہ لے ویدی نہ سب کہنے مطلب لائے چمونگا تو غم کے اللہ ممکن نہیں یاد اور خادے کے اللہ ممکن نہیں یاد اب یہاں بھائی الحمدللہ سچے مسلمانان نے تو اسلام ابتداء ایسے ندی کول مگار بدواڑو حالاتوں کے اللہ اور داغ رسول یاد ساتل پگار دی تو صحیح بخاری حدیث سے منا پا میدان کے دیو زنانا معشوم مرشوے دے گئے فریاد کو گرے گولے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے تو فرمایا صبر کو برداشت کو تکالیف ہو کے انسانان صبر برداشت کی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو پیجن دلے یوم غیر مناسب خبر رفل نوت ورتے داستا خپل ننے مرز کماتا ہے وہ سب خلق ہوئی دا دی تو ورطا ہوئے نتا تا بدا خبر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطیر شوڑوان دے مرگر آگے تو دا تا پیجن تو سوکستا خوال راغلو آگے وی زنیم پوچھے وی آچے خبر شوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خواغو پمنڈا منڈا لڑا جی یا رسول اللہ مانا گستاخی شروع معافی غارم اور بے ویل زو اس صبر کو اس برداشت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صبر والا گئے چکلا تکلیف راغلے وے تا برداشت کرو صبر عند صدمت الاولى چکلا غم راغے دا غم اطلاع راغلا اور تا ځان کنٹرول کا صبر دے دو دو روزے پاس درے روزے پاس سلور روزے پاس سڑے برداشت کی داغے سے فائدہ رشتہ ہے آزمائش تدا غسیز دے جدی انسان تکلا تکلیف خبر راغے نو آیا ددا عقیدہ داوا چے انا للہ و انا الیہ راجعون خدا کو بظاہر تا تا ولا خبر اخکاری چے صبر لیکن اصل خبر ادا کرا چے آیا دے انسان عقیدہ کے دا خبر پرتا دا چے دا کائنات ٹول دا اللہ پہ اجازت و دا پہ حکم دی
او چې کله هغه غواړي دا کائنات با ختم شي پدې کې یو انسان او ورګونه انسانان یو برابر دي دغه هغه چیز کوم چې شریعت پیدا کول غواړي باید چې پدې نقطه باندې سوچ وکړي. اقول قولی هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين.